پولیسوختا دا دنیا پای دا وکلن تدریج مرگ کسا دا نول اتم برخا. دا خوخی تر سپا می پر طول بدن خوار شوا. نور می دا کتاب نوم پری خیوو کم چی دا ویرون که جوان کسا بای نوی چی زین خلاکی خایی لاستالو تا هم زرخ نکدی. وروست می زان مکلف و گرنه چی دا وکلن تیارو مستند فیلم دا پولی سخت آخر دنیا کتاب للار ورانده کدم. سوی نرائیوال واوری چی روگ دی توب سمره تیارو غم جان دا الوڑ و جوار و دک جوانده. زباور لرم چی دا دی سنده پا پای که با داغ کتاب زما دا غم جن جواند. دا پای او یو خش جواند بیا پایل سببو گرزی. دا پایل کویلو پا کمیاگر کتاب که میلوستی و. که چیر تا تاس وغواری چی لزان خو اغزمان او تلپاتی کار وخیی یا پا میراس پریگدی لی تاسو سر یوزای طول طبیعت او کائنات لاس سر ورکوی. سو تاسو خپل تاکل شوی هدف تا ورسی گی. دا در علامان در اوگدو کسانو سلویخ بیستریز رختون سخا دا وطلو پر محال پا دی خواخوام چی خپلی کورانی تا هدی اقال لیوی گتاوری لستر اوڑانی سر ورگرزم او دوام مرکوام. خود خواشنی خبر داوا چی لدر علامان رختون سخا تر رخصت که دو روستا سر بیر پرده چی اومی نشوی کولای نشهی تو که پریگدم بلکه سو ورزی ورست پا چطکی سر زما مصراف او نشه لا پا راخش وی. نور زما و زما دا بچیان و داستان ده اغا حلق داستان تا ورد شو چی پا رختون که پروتو او مای پا خاطر سو زلی سخت و جدن. نور زاو زما بچیان لخیرات لون کی سخم محروم شوال او طول کورانی می پا بشپل دوال ده غمون بدمرغا دن تا و غرزه دا. یو زل بیا می رگ دی توب تا پنایو ودا دی ماتی زد تیارو تل تا ورس اولم. وس می هر شیبه مرگ پا خپل استر گولی دا سو سو زلی می مرگ تجربه کرد خو بیا هم ده خپل رب پا مهربانی او ملتیا جوانده پاتی شوام. پا دی زوال سر می هر سل لاسا ور کدال ده کورانی باوار ده جوان موقف او هر س خو یو سمی لاسا ور نکدال. ده بریالی توب لپاره می پا هیل بانده ایمان درلود ده هر شپی پای گرد جان او تیاروی خو بیا هم کشپا هر سم رو اگداشی بلاخره سهار کیگی او روخنائی رازی. تیاره چه هر سم رو اگداشی کل چه ده هیلی او امید کردکی پرانستل شی نور امکان نلری چه تیاره دی دوامو کدی او انسان دی نابود کدی. ده هیلی او کچنه اندازا دم رقوی او زلانده دا لکه دلسگونو خونده او کلونو ستونزه. ده دارو لامان سلویخ بیستریز رختون سخورستا می پلار ده و صدیق او زوان مرد پلار پسیر خپلی طولی حاسی او کوخخونه تر سر کدال خو پایله تر لاسه نکده او ما پیو دوال زان در روزگار پی خود تسلیم کدیو. تر پولیس اختلان دی جوان او راست تر بلی گواخون کهی که ده تر دی پلیلان دی ده نزوانی کلتور پلوی کچه ده انسان و جون که سپی پسیر خپورو ده انسانیات او ملگرتیا پر بنسر جمان او صادق انسان حال تا پدیر سختهی پیدا که ده طول او بل تا پری برکا و هر چه خپل جورم ده بل پا غاله ورا چه و او پا مجموع که ده هر چادن ده داوا چه او بل ووشنی او یا عزت لخاور سر خاوری کدی. پلیس سخته که می ده اتا ده زوی پنوم یا ملگره درلوده صادق جمان او زوان مرده انسان و چه لخارس خیبه بوتل را طول اول او پلورلی ده کس پا ملگره که لزنگری صداقت او میدانی سخبر خمن و لما سره پا خیمه که او زای جوان که و لردارا دکو وحشتناک و رزو مکتزیان و رساو دوارا پا دیر خطرناک ناروغی اختشو. دا داسی ناور ناروغی و چی دا ناستی والار توانی لمکس خاخستی و یا ورز میوو کولیشوال چی تر پولیس اختلان دی دیو مواد پلورون کی موبیل دا شلو دا قول پار تری واخلم سو خپل پیسبوک پی که خلاص کرم او دا قماندان جاوید نادری پنوم لخپل کاکا سرادی کونی سام او ور تا ووایم چی وضعیت می دیر خراب دی لگی پیسی را ترا ولیگا هم دا سمی وکڑال لکا کاسر میادی کتنگا شوا دا پیسو غختنا می تری وکڑا درا تا وویال تر سبای در لیگم دا هم دا غیورازی پا مازدگر می یو بل موبیل پیدا کرد چی دا حوالیش می ری را ولیگلا هاگش پا دا سخت الوگی او خمار للا سزما او دا تا دا زوی وضعیت دیر خراب شو. سهر سلور بجی دا ملگری خواتا ورغلام او ور دیو گرم ششی لسما برخا او دیو گرم هیروینو لسما برخا را تراکا
زه وروسته په پیسو پسې ځم چې راغلم پیسې دې درکوم. خبره مې ومنله، په خپله مې د شیشې ودانه راویسته، د درملو او سیخ هیروین مې دا ته زوی ته ورکړل. هغه ویستل او وروسته یې وویل ته لاړ شه زه بیدېږم، او ما هم په بیړه حرکت وکړ. سهار 15 بجې مې له پولیسو خطه څخه پلی د سرای شمالي په لور یوې سراپۍ ته حرکت وکړ. شاوخوا 9 بجې سرای شمالي ته ورسېدم. 9 بجې سراپۍ خلاصه شوه او پیسې مې واخیستې. غوښتل مې چې پولیسو خطه ته په ټکسي کې لاړ شم، خو هېڅ ټکسي چلوونکي دې ته زړه ښه نه کړ چې ما خپل ځای ته ورسوي. همدا یوه خبره یې کوله چې موږ په ډریان نه بیایو. مجبور شوم چې له سرای شمالي څخه د پولیسو خطه په لورې پلی یعنی په پښو روان شم. که په لینی موټرو کې هم تللی وای نورو خلکو به اعتراض کوو چې په ډرې دیوالي موټر ته پورته کړی دی. غرمه مهال پولیسو خطه ته ورسېدم. وروسته مې د دواخانې له ګولایي څخه چپلی کباب واخیست او پولیسو خطه ته ښکته شوم. یو ګرام هیروین مې د اتو زوی ته واخیستل او یو ګرام شیشه مې د ځان لپاره واخیسته. په کومه خیمه کې چې موږ ژوند کوو دلته اوس څو کسان راټول شوي وو. پوښتنه مې وکړه څه خبره ده؟ ځواب یې راکړ ملګری دې مړ شوی دی. زنه یې پرې تړلې وه او په پولیسو خطه کې مې خپل یوازینی ریښتینی ملګری چې د یوه ښه ملګري ټولې ځانګړنې یې درلودې له لاسه ورکړ. ما په لوړ غږ چیغې کړل او سخت مې وژړل. هغه هیروین مې چې ورته اخیستې وو څلور برخې مې کړل او څلورو روږدو ته مې ورکړل. مړی مو له خیمې څخه د اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد په ویلو سره پورته کړ او د پولیس ارته مو یووړ څو پولیس راشي او انتقال یې کړي. پولیس راغلل، مړی مو ورته تسلیم کړ او موږ بیرته خپلې خیمې ته راغلو. کله مې چې خپل وسایل وکتل ټول غلا شوي وو. دا اته د زوی یوازې پښې روغې پاتې وې، نور بدن یې ټول ټوټه ټوټه شوی وو. ډیر خپه او غمجن شوم. له خپل ځای څخه اوچت شوم. پریکړه مې وکړه چې نور به دې بدمرغه خیمې ته نه راځم. څو تنه په بیړه راغلل او له خیمې څخه تاو شول. مخکې مې یو ملګري راته ویلي وو نستوه وروره که لاړ نه شې وژنې دي. ورته ومې ویل ولې؟ ویې ویل مواد پلورونکو وویل که چیرې نستوه له دې ځایه ورک نه شي کومه ورځ به کوم خبریال راشي د نستوه په اړه به خبر جوړ کړي. دا د دې سبب کیږي چې په پولیسو خطه کې زموږ کار او ګټه له ګواښ سره مخ شي. مخکې هم انځور اخیستل شوی وو او په پله باندې سریخ شوی وو. ملګري مې خبرو ته دوام ورکړ او ویې ویل چې مواد پلورونکو په خپل منځ کې ویل که لاړ نه شي د ده د وژلو ښه لاره دا ده چې وغښتلې پوډرې ته څلور ګرامه مواد ورکړو څو دی د چاقو په وسیله له منځه یوسي. نستوه وروره غوره لاره همدا ده چې ډېر ژر پولیسو خطه پرېږدې، که نه د سلګونو نورو کسانو په څیر چې تر پولیسو خطه لاندې ووژل شول ته هم وژل کیږې. وروسته مې فکر وکړ چې دا اتا زوی هم لاړ او له دې وروسته دا ځای ډیر خطرناک دی، بهتره ده چې دا ځای پرېږدم. پاڅېدم او د پله څلور خواوې مې له سترګو تېرې کړې چې د تور پول د 113 پل تر څنګ درې جسدونه پراته دي. یو سپین ګیری کاکا همدا مهال د سور کولو په حالت کې وو. بل اړخ ته مې یو مواد پلورونکی له ښایسته هلک سره په خندا او مستۍ مصروف و. بلې څنډې ته لږ وړاندې یوه ښځه له ډېر خمار څخه ځورېده. زما تر څنګ یو ماشوم له لوږې کړېده او چای غږ نه اورېده. په همدې ډول زرګونه نورې پېښې چې هر یوه یې ترخه وه. د انسان زړه یې ماتوه او په غمونه یې اخته کاوه. له دې ځایه مې حرکت وکړ، بیرته د اتا د زوی خیمې ته ورنږدې شوم. ستونه مې له ډېره غمه ډک ډک کېده. په زړه کې مې ویل دا تا زویه د قیامت په ورځ د لیدو په هیله. کله مې چې د پله څلورو خواوو ته وکتل زرګونه غمجنو کیسو زه هم د میلیونونو روږدو کسانو په څیر داسې راګیر کړم چې په زړه کې یې ساتلی وي او تور زړه یې ورځ په ورځ لا توره وي. په چټکۍ سره د پولیسو خطه داخل ته لاړم. د کومې کندې په منځ کې چې مخکې وم هلته مې شاوخوا وکتل. ګورم چې روغ انسانان د تګ راتک په حال کې دي. په چټکۍ سره له ګنده کندې ته راووتم او شاته مې وکتل. په زړه کې مې وویل ای نازوانه تمسا د الله په امان، ای نازوانه پوله د خدای په امان، ای د مافیا د شیدو غوا د الله په امان، ای د ستومانه کورنیو د هیلو او امیدونو قصاب خانې په مخه دې ښه. پرته له دې چې پوه شم زه چیرته ځم د دواخانې ګولایي څخه مې د سرای غزنی په لورې حرکت وکړ. اوس تیاره خوره شوې وه
لو مجلل ودانه او څخه د تیرېدو په حال کې وم چې د ماشوم غږ مې په غوږو کې وکړنګېده. پلاره راشه راځه کورته، دې غږ ډېر وځورولم، هغه جمله چې زما ماشومانې هیڅکله هم نشي ویالی. پلار له دې پل څخه هغه پول او له هغه پول څخه دې پل ته خپل ټول عمر له صفر سره یو کړ. همداسې په خیالاتو او فکرونو کې ډوب شوم. ایا داسې ورځ به هم راشي چې روږدیتو پرېږدم، د وجود په داخل کې مې یوې منفي انرژي کړولم چې ووایم نه نه. وروسته مې له ځان سره وویل که چیرې ښه نه شم او روغتیا مې په برخه نه شي نو ځان وژنه خو کولی شم، سو آرام شم او په ابدي خوب بیده شم. داسې احساس مې کاوه چې دا اته زوی څومره خوشبخته و. له چیغو او فریادونو پرته خپل ژوند ته د پای ټکی کېښود او آرام شو. په زړه کې مې وویل خدایا ولې مې نه آرامه کوې، زه له دې څخه تنګ شوی یم، نور مې ژوند راڅخه واخله. دا چې د اوسېدو ځای مې ورکو او بې وسۍ ګیر کړی وم په همدې خاطر سخت کړېدم. کله به مې چې خپلو زړو بوټو، خیرنو جامو، خیرنالو بدبویې ډک وجود او خیرنو اوږدو ویښتو ته وکتل، زه به پوهېدم چې له خواږه او حقیقي ژوند سره څومره اوږد واټن لرم. خپل ځان او ټولنې ته مې څومره زیان رامنځته کړی دی. یو پیاوړی ځواک چې کولای شول د افغانستان خراب وضعیت لپاره اغېزمن واقع شي، اوس مهال په نابودۍ او له منځه تلو حالت کې دی. همداسې مې چې خپلې لارې ته دوام ورکاوه، احساس مې کاوه چې د جګړې په میدان کې د زرګونو هیلو او خیالاتو سربیره په سترو سرګردانو مرمیو لګېږم. دومره ډېر پلی وګرځېدم چې نور مې پښې ستړې او بېسېکه شوې. کله مې چې شاوخوا وکتل او فکر مې وکړ آن د شاهدو شمشیره د پله سر ته رسېدلی وم. توره شپه وه، د آریانا مارکېټ له چوکیدار او څو سپیو پرته بل هیڅوک نه لیدل کېدل. له شاهدو شمشیره پله څخه مې د سینمای پامیر پر پله حرکت وکړ. پله ته چې نږدې شوم د معتادانو یوه ډله مې ولیده چې دلته ناست دي. زه هم ور نږدې شوم. پیسې او شیشه مې راسره و او د څه کولو لپاره مې یوازې پایپونه درلوده. یو لوړ جګ قدی ځوان مې ولیده چې پایپونه جوړوي او پلوري یې. شل افغانۍ مې ورکړې، څو پایپونه یې راکړل. خو دې ځوان پیسې نه راڅخه اخیستې، پایپ یې وړیا راکړ. د دې ښېګڼې په بدل کې ما یو څه شیشه ورکړه. ما چې ده ته وکتل په دې پوه شوم چې زړه یې راسره ولګېده او غواړي چې راسره ملګری شي. خبرې مو وکړې، هغه هم د خپل ژوند او ماتې په اړه وویل. په ملي اردو کې وم، په نشه یي توکو روږدی شوم او اوس له بده مرغه دلته دغسې حالت ته رارسېدلی یم. دا ځوان ادریس نومېده، لوړ او د ښه هایکل لرونکی ځوان و چې اوس یې وزن ډېر کم شوی و. ادریس د پایپ جوړولو خپل ټول وسایل راټول کړل. وروسته یې ماته وویل نادری صاحب، بهتره ده چې له دې ځای څخه لاړ شو، زموږ خواته ډېر ښه ځای دی. ما ورته وویل سمه ده. زه چې لاړ شو حرکت مو وکړ، د رجالې برجستا ریاست څخه تیر شولو، د تخنیک لیسې ته ورسېدو. کله چې له هغه ځایه تیر شولو د شاهدو شمشیره پله سر ته ورسېدو. وروسته ادریس په یوه پړې باندې ځان ځوړند کړ، د پله لاندې برخې ته یې ځان ورساوه. ما هم ورته کار وکړ. دا وخت زما وزن ډېر کم شوی و. له یوه ځای څخه ښکته کېدل او پورته کېدل ډېر راته اسانه شوي و. کله چې ښکته شولو د شاهدو شمشیره پله ختیځ لور ته، د کاکا یونس په نوم یو سپینګری و چې د جمشید په نوم یو ملګری درلود، د مهره ملنګ په نوم یې یو بل کس هم همدلته و. ادریس د دوی ته ورپېژندلم. جمشید او مهره ملنګ زه له وړاندې پېژندلم. ویې ویل هو پېژنوې، دا نستوانه دری دی. ادریس راته وویل په پلې سوخته او یا کوم بل ځای کې څه کوې؟ همدلته له موږ سره پاتې شه. ما هم ورسره ومنله. شپه اوږده وه او زموږ مصرف هم پیل شو. دې ځای له پلې سوخته سره ډېر توپیر درلود. دلته فرهنګ بیخي بدل و. یو بل ته به یې سختې ښکنځلې کولې. یو عادت یې ډېر ناوړی و، دا ډېره بده او له ظلم څخه ډکه ټاکنه وه. دوی به چې کله د سپیو کوچني بچیان ولیدل په ډېره بېرحمۍ به یې وژل. ادریس راته وویل زه د لس دقیقو لپاره چیرته ځم، بیرته راګرځم، ته هم دلته اوسه. لس دقیقې وروسته د سپو له دوو بچیانو سره راغی. ویې ویل صبر چې ساعتېري وکړو. د سپي یو بچی یې راونیوه، تر ډېره یې له مریض څخه کلک نیولی و، نږدې و چې مړ شي. وروسته یې پر ځمکه اوږد څملاوه، د هیروینو دودې سپږمو ته ونیوه. سپی وکړنجېده،
له خپل ځای څخه پورته شو. د مهر ملنګ خواته نږدې شو. ملنګ دا محل کریستال څه کول. سیخه تیار ګرمو سپی په نس کې اور باندې ووهه. د سپي چیغه پورته شوه. ادریس بیا له ځمکې څخه پورته کړ. په ډېرو پوچو الفاظ او ښکنځل یې بیا زندی کړ. دومره وخت یې زندی کړ چې بالاخره یې له خولې څخه وینې وبهېدې. کله یې چې خوش یې کړ دا ما یې ختلې وه او مړ شوی و. دا وخت ټول چوپ شول. وروسته یې د مهر ملنګ خواته وکتل او ویې ویل دا تر سبا شپې پورې وساته. سو بیا ساتیري ورباندې وکړو. وروسته یې هیروین په پرله پسې ډول وڅښوال او ویې ویل خی ته هم دلته پاتې شه. زه او نادري صاحب دواړه ځو د مخزان کوڅې ته. په هغه ځای کې مو د تیلو پلرلو او دوکان تر سترګو کړی دی. موږ به لاړ شو. سو هغه دوکان لوټ کړو او سبا بیا د ځان خمارولو غم وخورو. ادریس حرکت وکړ او مطلقه چفتیا خوره شوه. د شای د شمشیره پله له ختیځ لور څخه د یوه ځوان هلک غږ پورته شو. ویې پوښتل مهر ملنګه خیرت دی؟ مهر ملنګ داسې برېښېده لکه برېښنا چې نیولی وي. له خپله ځایه پاڅېده او ویې ویل امر وکه رئیس جانه. نستوانا دری دی هغه په نورین تلویزیون کې چې ویاندو. په ناڅاپي توګه د دغه ځوان علاقه زیاته شوه. ویې ویل نادری صاحب دا ځای چیرې او تاسو چیرې څه کوې؟ دا ځای ستا ځای نه دی. راځه د کابل سیند ته زموږ خواته. د شای د شمشیره پول زموږ تر منځ وصلوونکې نقطه وه. ورته ومې ویل هلته نشم درتللی. ویې ویل ستونزه نشته مهر ملنګه. له نادري سره مرسته وکړه چې د پلې خوشتۍ دوو خواو ته راشي. تر پلاندې ډېر پلاستیکونه او اشغال چې کراچۍ لرونکو اچولي وو پراته وو. مهر سودانې پلاستیکونه زما تر پښو تاو کړل. مهر سودانې پلاستیکونه زما تر پښو تاو کړل او ویې ویل ورځه د پله هغه غاړې ته له اوبو تېر شه. د هغه ځوان څراغ روښانه وو او د پله بلې څنډې ته مې ځان ورساوه. دا ځای د نورو پلونو او ځایونو په پرتله براکس ډېره لویه خیمه پکې وهل شوې وه او ډېر روښانه وو. یوه ګازي ګیس هم دلته لمبې وهلې. کله چې دې څنډې ته ورسېدم د غزوان په خپله غېږ کې ټینګ کړم. ویې ویل سلام لالا زما نوم لالای دی. د خدای په قدرت سره چې د دویمې حوزې په ساحه کې هیڅوک انتن نه راکوي. په ورور باندې دې د پولیسو زور هم نه رسیږي. په موسکا سره یې د کمیس له لاندې یوه بریتا تمانچه راویسته. راته یې وښوده او ویې ویل مال د خدای دی شپږو دانې له همدغه ډول تمانچو دي له ورور سره شته. رضا دننه نادري صاحب کله چې خیمې ته دننه شوم په اغلب ګمان یو 15 کلن او په سیره کې ډېر ښکلی هلک په یو 120 کوټه کې ناست و او چرسی څښوال. لالای چې را داخل شو هم دې ځوانه کې هلک ته یې وویل هارونه وګوره څوک راغلی دی. نستوانا دری راغلی. هغه په نورین تلویزیون کې چې ویندوی کوله او ځینې خپرونې یې پر مخ بیولې. ځوانه کې وویل هو دا پیژنم ما په غزنی کې د ده خپرونې کتلې. مسکای شو. ویې ویل ښه راغلاست نادري صاحب. لالی ته یې وویل دا ویان کاکا دې له کومه ځای څخه راوستلی دی؟ ورته یې وویل چې دی راغلی و له مهر ملنګ سره ناست و. ورته ومې ویل افسوس ستا پر حال په همدې چل مې راویسته خپلې خیمې ته. کله چې کېناستم ګورم چې تر پښو لاندې مې یوه وطني مزاري لاسي اوبدل شوې قالینه غوړېدلې وه. د خیمې په یوه څنډه کې څو دانې پلیټ تلویزیونونه چې شاوخوا 50 انچه وو ایښودل شوي وو. څو پایې د خیاطۍ ماشینونه لسګونه دانې ښځینه دسکولونه د آش ماشینونه جنراتور او داسې نور. لالی وویل نادري صاحب څه اشتیا لرې؟ ځواب مې ورکړ هېڅ چې ته مې زړه نه کېږي یوازې غواړم چې شیشه ووهم. ویې ویل هارونه نادري صاحب ته یو نوی پایپ ورکه او شیشه هم ورته واچوه. دا کار یې وکړ. وروسته پوه شوم چې لالی یو له هغو خطرناکو مجرمانو څخه دی چې د پولیسو تر تعقیب لاندې دی او هارون یې د خپلې جنسي استفادې لپاره ساتلی دی. هارون د شیشې پایپ ماته راکړ او په څه کولو مې پیل وکړ. لالی وویل نادري صاحب دا ځای د خپل کور دی بېغمه همدلته له موږ سره اوسه. نشه دې درته رسیږي او یوه اندازه جیب خرڅ به دې هم درکوم. نور څه غواړې؟ ځواب مې ورکړ لالای صاحب دا ټول کارونه چې تاسو کوئ په بدل کې زه ستاسو لپاره څه وکړم. مسکای شو. ویې ویل هېڅ هم مه کوه نادري صاحب زموږ او تاسو وروري ده. بیا هم کومه خبره نه ده. کله چې پولیس راغلل
ورته وایا چې دلته زه یوازې خپله ژوند کوم، ستا په لیدو سره پولیس خیمې ته نه دننه کیږي او موږ هم نه ځوروي. ورته ومې ویل په دې اړه به بیا خبرې وکړو. مسکی شو، ویې ویل څه خبرې به کوو سر له همدا اوس څخه، له موږ سره یې نادري صاحب. د دې خبرې په کولو سره یو ډول اشاره وکړه او هارون ماته نږدې شو. ویې ویل هو نادري صاحب، د پاچا په څیر له موږ سره ژوند کوه. څه کوې چې د معتادانو په څیر هر ځای ګرځې؟ لالای او ټول معتادان پوهېدل چې د ټولنیز آفت پر وخت زما پر وړاندې پولیسو د خپل ځان لپاره یو ښه مقام درلود. د ترهم هغه مقام چې کله به راغلل ټول معتادین به یې وهل او ډبول، او ورته ویل به یې چې د سړک په څنډو کې مه اوسئ، خو زما په لیدلو سره به یې د زړه سوي په توګه چلند کاوه او ویل به یې چې ګران نادري، هیله کوم څه کوې؟ نو روغ شه، ایا ستا پر حال افسوس نه دی؟ زما چلند مجرم معتادین لیواله کول چې زه له دوی سره ووسم. لالای او هارون پوهېدل چې زما زړه نه کیږي او د دوی غوښتنه نه منم. په همدې وخت کې د پله له پاسه د څو تنو غږ راغی، رئیس رئیس! لالی یا وروره شته یې؟ لالی په غرور سره وویل هو. ټول په یوه رسۍ راښکته شول. جالبه دا وه چې ټولو زه پېژندلم. د هغوی له جملې یوه کس چې ځان یې نسبتا نورو ته ډېر غښتلی ګڼه، لالی ته یې وویل ای لالیه، نادري پر موږ کومه خپرونه جوړه نه کړې، پام دې وي چې ډېر خطرناک ویان دی. ټولو وخندل. لالی هغه هلک ته وویل نه داسې نه ده، نستوه زموږ ورور دی، وروسته له دې به له موږ سره وي. د دې جملې په پای ته رسېدو هارون ماته نور هم نږدې شو. هڅه یې کوله چې ما د خپل ځان خواته جلب کړي. کومه هلکان چې لالی ته راغلي وو دوی جالب نمونه درلودل. د هغوی له جملې د یو نوم ګری ګری وو، د بل نوم جیټ وو، د بل جیک ترکیا، او د یو بل نوم مایکل وو. وروسته لالی وویل ښه څه وکړو هلکانو، څه مو وکړل؟ ګری ګری لالی ته وویل مایکل یو غوړ ځای تر سترګو لاندې کړی وو. ومو ویل چې دوه ورځې تعقیب کړی. نن شپه د یو کور ټول غړي واده ته تللي دي. د دې کور د لوټولو په خاطر مې جیټ او جیک هم راوستلي دي. جالبه دا وه چې مایکل د لالی له همدې ډلې نه د هغو کورنو د تعقیب دنده درلوده چې ټول کور یو ځای ته لاړ شي او وروسته دوی د غلا لپاره کور ته وردننه شي. جیټ یو ډنګرکی هلک وو چې له کور څخه د باندې د وسایلو په ایستلو کې لوړ ځواک درلوده، او جیک ترکیه هم کولای شوال چې له یوې دقیقې څخه په کم وخت کې هر ډول قلب چې وي خلاص کړي. لالی مایکل ته وویل چې کور چیرته دی؟ ویې ویل کلي له پشتا کې.